إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد محترم عزة مندو مسلمان ورنو زمنگا موضوع شروع و فبیان دا مسکرات و مخدرات و نشیطو او خبره متعلق د دې موضوع تیر او خطبو کې یا تیر او محظراتو کې مونږ وکړې نن اولنۍ خبره اغا د دې متعلق ده چې څنګه مونږ او تاسو د دې مخدراتو نزان ساتل شئ او د دې مخدراتو علاج چې د هغه څنګه کېدل شئ او کوم اسباب دي چې هغه اسباب استعمال کړ شي د هغه د استعمال د وجنه انسان د دي مخدراتو د نشیتو کو د مرز نه بچکیږي هم د اخته کې دلون نه بچکیږي چې په تازه شروعونه کې هم دا رنگه هغه سوچ په دې مرز باندې اخته هغه هم تخلاسي دي د مخدراتو اثر دا پځوانانو باندې ډېر سخت او سلبي دي د دې نزان ساتل او د مخدراتونو د ځان حفاظت دا په هرڅه باندې لازم او ضروري دي هر هغه سوق چې هغه په مخدراتو باندې او په نشې توکو باندې اخته شوی وي دا سي علاج کول چې د هغه د وجنه د انسان زړه او دارنګه د دا انسان بدن د دې مرز نه بچ. لکه څنګه چې عام مرزونه او عام مرز چې انسان باندې راشي انسان طبيب او ډاکټر تزي چې ځان تخلص کی د مرز نه بچي او شفاء ول حاصلش. دغه سی بیانې دغه نشا او مخدرات استعمالول او مسکرات استعمالول دا هم یو مرز دی. د دې مرز نه بچکول په خاطر ودې مرز نه علاج په خاطر هم انسان لپکار دي چې هغه د خپل صحت خیال وسات یا طبيب لورشي د خپل علاج وکي زکه د مخدرات او نشه د داس یو مرز دي چې دا انسان بدن ته داخل شي د دا یو قسم د زارو په شانتي دي دا د انسان د بدن او د جسم ټول اجزاو ته دا رسیږي چې د دې مخنیوي و نکړ شي او د دې علاج و نکړ شي د اول سر او فضا کې ندرست دي علاج غرانيږي نو ځکه هر والد او هر مشر هغه اولنن دته محتاج دی چې داسې اسباب استعمال کې چې بچي به خفه مخدرات وبانیاخته نشي هغه مخدرات ته به ونرسيږي خو ګبل فرض او تقدیر هغه په تازه شروع کړي مخدرات وباندي نو دغه د علاج غموک او داغه شخص چې په مخدراتو باندېخته شوی دی د د علاجو کې او د مرز د شفا کوشش وکي دويو کې دا څه دي نکي چې خپل ماته خپل بچي خپل ځوانان دا محمل پری دي علاج نکي هغه أو اول ابتدایي حالات په مخدراتو کې بیا وروسته پسې ډیر زیات شي نو بیا دغه علاج ناممکن وګرځي چې دی حالت نه پری دي اوس د اخته کې دو د محاضراتونو مخکې ځنی اسباب دي چې هغه استعمال کړي نو انسان هغه بچکیږي د نشې ټکو او د محاضراتونو یو هغه دي چې خپل او والدین باید د اول سر له داسې طریقې اختیار کړي چې خپل بچي د دینه وساتل شي چې هغه په مخدراتو باندې يخت شي بچته د اطلاع ورکه نصيحت ویلوکه تربيه ویلوکه چې دا مخدرات دا نقصان دي شي داس ته صحت هم نقصان نسي او داس ته دین هم نقصان نسي داس ته عمل هم نقصان نسي کا غتر نه نه صرف کیږي مختي نাড়ি نو حتی ته د پوره چ بندي دي کی هو دې ته نه پرې دي چې هغه په دغه خپل مرض کې نور مخې لاړ شي نو اولنې سره بچي خبرول ازرار د مخدرات پزهر د مخدرات د نه شي توکو چې د بچي دماغ دي دی باندې ورسيږي چې دا نشا او مسکرات او مخدرات د یو مضر شي لري انسان ته منحل د هر جنبه چې هغه زر رسی دویمه خبره د وقایع هغه دا هم ده چې هر والدین لفقار دي چې د خپل بچو سره تعامل خوږي تعامل خدا مطلب چې معتدل وو شيږي نه دي د بچو سره دومره سختی دومره شدت کوي چې د هغو ژوندنا سخت او اخیر د پلار نصيحت په غو باندې اثر نه کوي د سړي سختی هم اثر نه کوي او دا سړي محملم نه پری دي چاغه د خپل سره شی ارسکه بلکې پلار لپاره د بچو سره خپل سلوک هغه په اخلاقي تور سره وکړي دا سټریقي سره وکی چې دا بچی له قینات ورکی او دا بچی په دې باندې پوي چې دا زم ما بلار دا زم ما خیر خوا دی دا کوم خبره چې مالکي دا زم ما د فایده لپاره کی او دا زم ما د خیر لپاره کی او دې بچی ته دا قنات حاصل شي وکلا کلا ډیره سختي د بچو سره د هم سبب د نفرت جوړی کی بیا بچی باندې اثر نه کی په مخادراتو اخته کی کلا, کلا بچی سره ډیره نرمي کول او د آزاد پرخواستل د هم نقصان دي لهدا یو بل سبب چې بچي د مخدراتونو څخه کیږي هغه د پلار تعلیم او د رنګ د پلار برخورد د خپل بچو سره په صحیح طریقه سره ژوند ته ویلې شي سالمه تربیه صحیح تربیه چې پلار خپل بچو ته صحیح تربیه ورکي په داسې طریقه سره چې اغه بچي د دغه مرز نه بچي او که پیاخت شي ځان ته خلاص کی او یو بل سبب د وقایو د ساتلو د بچو د مخادراتو نه هغه داندې چې په خپل بچو باندې اعتماد کول او د دې اعتماد سره سره بچي چې خدایو کې دغه په خدایي باندې سترګې نه پټول او دغه د خطاې ازاله کول او هغه ته نصيحت کول چې دغه خطا درک کړي د بیا آینده د خطا ونه کړي د پلانکي ځکه ته لوي الته د شینو نشین نشین استعمالي ګوره بیا ته لاړ نشي یان دي د بچي هغه ټوله د اعتماد کې د اخستلو سره سره دغه حالات دې هغه سارل د د پلان ور وظیفه ده کدا غاړي چې بچي د دې نشي توکو نه بچي نه پکار دادا چې په پوره او سوک او په پرا اعتماد سره په خپل اولاد باندې د هغو نصيحتو کې او هغه خدای نشاندې ورته و کې او د هغه خطا نه بچ کې او ورته وای چې داستا د دا فارم مزرده او دا کار سره پر نقصان یو څولم سبب د وقایده مخادرات او هغه سره علاج د امراض نفسیه کله یو سړی دی نفسیاتی مریض دی دماغی مریض دی حالت د استراب کې دی زړه کې پریشانتي اده دغه څې انسان بل فوري علاج وکار دی چې د خپل ځان علاج وکړي یا یو فلار ده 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 ده. دی هغه خپل بچي په داسې حل باندې ویني چې هغه نفسیاتي مریض دی هغه حالت د استراب کې دی هغه مشکک دی داغه نه داسې کارونه سادرېږي چې هغه سبب د نقصان دی نو د فلار لپاره کار دی چې دغه بچي یو مشخص او یو صحیح ډاکټر ته او طبيب ته ورته وخی او د د نفسي علاج وکي زکه کله کله انسان چې دماغی تور سره کمزور وي او دماغ کې څه مسئلے ده هم د دې سبب جوړیږي چې هغه دغه کس په نشه باندې یخته شي او په مخادراتو باندې یخته شي نو هر پلار لهره هم پکار دي خپل بچو چې کوم بچی نفسياتی مریضانه دغه علاج وکي او هر شخص تخپلم دا پکار دی چې کی نفسیاتی مرزو د هغه علاج چي د هغه وکي یو بل سبب د وقایې د مخدراتو او غادات ځان ساتل د مخدراتو نه چې هر والدین له پکار دی چې هغه مراقبت د خپل بچو کې من حيث الاصدقاء ومن حيث المحيط تخپل بچو مراقبت وکي دو غو نگراني وکي چې دغه ملګری سوق دی او داغه موهید چار چاپیری هاته کې سوق دی او څنګه زې وسیږي او شپه او ورځ یا ورځ د دې وځي دا چی ته ری کله کله هغه اصدقا او هغه دوستان جاګه د انسان چار چاپیری د انسان په ژوندۍ باندې ډیر اثر کوي نو چې کله د یو بچي چار چاپیرا داسې ملګری موجود وي چې هغه په نشیتو کاخته وي یا یو بچي یو ځوان اغه داسه ماحول او داسه ځای کې وسیګ چې الټر ټوله د نشي تماشو ځایوي او خلق پکې د نشي استعمالوي که دغه بچي او دغه نوځوان دغه ځای کې پاتې کړي شو دغه من نه شي او دغه ملګرو سره تعلق ختم نه شي دوستانه په ځای باندې پاتوي د د دې سبب ګرځي چې دغه نوځوان هم په دې نشي باندې خت کېږي لکه ان چې یو والدين او یو فلار د خپل بچي مراقبه کوي د ملګر له لاس سره هم چې د سره سوک سوک ناسته پاستل لري د موهي توځه په لاس سره هم چې د چیرت زی او د کم زکی کین او کم علاقه او کم زلزی نو چې صحیح ملګری وي او صحیح زلزی دا پلار او تنورم شबासي ورکی وای داخه دا کار دی که غلط زلزی او غلط مل ملگر، غلط ملګری وي بلار لا پکارهش تنبيه ولا ورکی او دا دی کار نه منی کی بلد اسباب د وقایده مخدراتونه اغه دا دي چې پلار لپاره کار دي د بچي د ملګرو خیال او دغه اندازه حقیقت او حقیقت ځان ملګمو معلومول او دغه د محیط او چار چفریال چې د وسیګي دا ځان معلومول د پلار وظیفه ده او د عظیم سبب دی لپاره د بچاو د ویقایې د مخادراتونه یو بل سبب د اسباب د ویقایې د مخادراتونه هغه اهل علم دا هم بیان کړي دي چې باید یو پلار خپل بچو ته ډیر نقود او ډیر پیسې ورنکې لارابا کار دي د بچي خرچه کوي لار سرهيب په بچو تور کي د غو ضرورت موافق لکن کله کله زينب لاران د ډېر شفقت او د ډېر مهرباني د وجنه اغا خپل بچو ته به حد نه زیات نقودو مبلغ ولاور کي پیسې او روپیه ولاور کي دا ډيري پیسې ورکول دا د دې سبب جوړ شي چې د غزو بیا بیلاري شي دا په نشو تماشوبانيخته شي او دا رنګه د په مخادراتو باندېخته شي نو دی کې غټ تقصير اغه د پلار هم دی نو عازيما سبب د اسباب او د وقای د بچو د مخدراتونه اغه دادې چې بي ځای زیات رقم به بچو نه ورګي کسه ورګي نو دا غته پوس په طریقې کېږي چې د دې سپي واغسته او چته د مصرف کړه ځکه نو ځوان اغا کله کله ویني ګرمي او جذبه کې راشي د ملګرو تاثیر لاندې راشي چې پیسې په جیب کې نو هغه کېدل چې دا پیسې په سبا باندې مصرف کې کېده شي دغه پیسې په نشي باندې مصرف پدې باندې نشي تو کې واخلې پدې باندې چې دغه مخادرات واخلې او هغه د دې سبب جوړ شي چې بیا د په گناهونو کې اخته شي او د مخادرات باندې عادت شي او یو بل عظيم سبب د اسباب او د وقایې د مخادراتونه هغه د دې کېو فلار دا غاړي چې بچي د مخدرات او نه نشې تو کنه بچي باید په خپل کور کې دغه مخدرات پرې نه دي کله چې یو سړی په خپل کور کې مخدرات ساتي شراب یې خي نور نشې تو کې یې خوي یا یو والدين خپل د عمل کوي نو دا ضرور به ضرور د دې امکان شته چې بچي هم په دغه مرز باندې يخته شي بچي هم په دې نشې او تماشې باندې يخته شي بچي هم چې په همدغه مرزخته شي وکلا چې وکور هغه د مخدرات نه فاکوي د دیونه صفا ستروي او پدې وکور کې هیڅ قسم چې د هغه مخدر یا نشې تو کې موجود نه وي نو بیا د دې بچي حفاظت هغه د مخدرات نه ډیر ممکن دی او دا رنګه یو بل واجب او فرضا هغه د ځهر والدين باید خپل بچي فارغ او محمل پرې نه دي بچي فارغ او محمل باید پرې نه دي باید هغه په یو سبا نه مشغوله وساتي کله چې د یو نوځوان د یو الکو د یو بچي ذهن چې د هغه مصروفې ذهن د هغه مشغوله اغه چې د پيوشي باندې مصروفې نو هغه کې دومره خطر ډېر نه چې هغه دې په نشي باندې تختش الکرچ یو بچی هغه محمل وی او فارغ وی نو دغه کې دا امکان شته چې هغه دی په نشو تماشو وختش د دې وجه نه د هر فلار دا وظیفه جوړیږي چې خپل بچی دی په یو سباني مصروفه کوي محمل او فارغ وخت ولودمر نه ور کوي چې هغه د دې ذریعہ جوړ شي چې دغه بچی بیا په نشي باندې او په تماشو باندې وختش داغه هغه اسباب د وقایې د مخدراتو چې کوم شخصي تور سره د هر والدینو د پاره پکارو ځینی نور چې دي اسباب او وقایښت چې هغه اجتماعي تور سره د ټولو انسانانو زمواري ده چې هغه اداکي او د خپل انسانيت هغه دغه موزي مرز نه چې مخدراتي د دینه وساتي سر تقصیر پدی باندې نه د چهاسړی ځاله انفرادي سکي کوشش کړي د انفرادي کوشش سراسر اجتماعي کوشش هم دا پکاره دي چې خلک اجتماعي تور سره داسې اسباب او داسې طریقي اختیار کړي چې د هوګي د وجنه د مخدرات او د نشې توګه او د مسکرات د مرز چي هغه د انسانانو لریشي او انسانان د دې مرز نه چي هغه بچ نو داغه یو سره اجتماعي تور سره یو هغه دا, دا چې هغه اعلامیه خورول یعنی آگاہی مهم چلول اوداکار د چاوی د حکومتونه د اداروي حکومتونه او اداري اودارنګه مدني فعالان هغه باید اجتماعي تور سره خلقو کي د آگاہي پیغامونه خاركي او خلقو ته د دين مسلې وضاحت ورته وکي چې نشي نزان وساتې نشا یو مضر شي دا دا د انسان بدن ته نقصان رسید دا د انسان صحت ته نقصان رسید دا د انسان عقل او مال ته نقصان رسید دا س اعلانات او دا س پیغامات په دې معاشره کې او په دې انسانانو کې خارې کې نو دا وسایل به د لپاره فایده ورکي چې عام نوې کول نوجوانان هغه وبیا د مخدراتو نه بچي او ورسره ورسره د هم پکاره دي چې کم شي د خلک نشرې ميديا والا او دا رنګ دا اعلانې واله مدني فعالال و غیره د مخادراتو متعلق هغه هم باید په داسه طریقه باندې وشي په داسه حالت باندې چې ګټه ډیره او zarar نه وي ځین خلک هغه اعلانات آیا مخنیوي د دغه کوشش کوي د نشې توکو لیکن کله کله په کې داسه طریقه اختیار کیږي دغه د وجه نه بیا zarar ډیر شي او ګټه دمر نه وي نه په داسه طریقه سره او په یو سنجیدہ طریقه سره داسه سنجیدہ طریقه چې د هغه د وجنا د دې انسان د اعلان او د خبر د انسانانو ته ګټه ورکي او انسانان د دې نشې تو کنه هغه ځان بچي درنګه یو بل سبب د اسباب او د بچاو د مخدرات او ټولنیز توسره هغه ده هم ده چې تشجيع علی المخدرات د مخدرات په دې بیانول او دغوې ځم بیانول په دې باندې تشجيع کول پدې باندې بهدري کول پدې باندې ډورتب کول اچھا خیال پدې کې نه ساتل او خبره بالکل صفاء او ستره کوله ټول انسانانو ته د دې خبرې چې هغه د خپل غوته وخی چې دا مخدرات د یو بیکار شيوندي دا د انسان لپاره نقصان دي او دا انسان ته چې دغه دی ډیر نقصان رسي او د دې نه علاوه حکومت لپکار دي چې هغه دا سي قوانين وځکه چې هغه قوانينو د وجنه د هغه قوانينو د وجنه د دي مخدرات او نشرېدل او پدې باندې خلق اخته کول او دې باندې خلق اخته کېدل د یو جرم وګړل شي او د هغه قوانينو په لحاظ او غوته د کټو په صورت کې خلک خپل چې د هغه د نشې تو کو نه چې د هغه من نشي او خلک خپل د دین شي ته کو نه چي هغه ځان وساتي زکه د سخت قوانين چي مقرري شي چي کم انسان هغه نشکئ هغه د پاره سزا مقرر شي هغه د پاره جرمانہ مقرر شي کم انسان چي هغه د دې کار کوي هغه مجرم وبول شي سوچ دي اخستل خرسوال کوي هغه ته سزا ملاوي شي نو دا هغه قوانين دي د دې قوانینو د وجنا دا کېدل شي چي خرسوال کې خلک مناشي دا کېدل شي چې شخصتون کې خلګمن شي دا کېدل شي چې سوق هغه په دې باندې اخته وي په نشه باندې هغه چې د هغه منشي ولې هازه موږ خپل موضوع غونډو په دې باندې حاصل أغدا شو چې هغه اسباب چې د هغه د وجنه وقایه او ساتنه کېدل شي د مخدراتونه هغه استعمالول او ځان د مخدراتونه هغه بچکول دا د هر انسان ځموارده نه پدیبد انسان د بچی خپل محظوظ وي معاشره محظوظ وي ټول انسانه به محظوظ وي ها ذا واخر دعوانه ان الحمدلله رب العالمین